السلام علیکم استریم سیده کندهار شوندون تلویزیون د دې محل تازه خبرونه خبرونه ته شرح ورکړم. زه محمد محمدین په کندهار ښار کې او ځینو ولسوالیو کې تسبیح عملیات لا هم جریان لري. دغه عملیات د تیر یکشنبه په ورځ د کندهار په ښار او ځینو ولسوالیو کې د اسلامي امارت د ګډو امنیتي ځواکونو له لوري پیل شوی و. نن یې درېمه ورځ ده چې لا هم دوام لري. د کندهار ولایت د مسلینو په خبره دغه تسبیحي عملیات یې د کندهاري ولس په غوښتنه او د امنیت له خوندیتوب او ټینګښت په هدف پیل کړی دی. دغه عملیات د بېلابېلو ارګانونو د امنیتي ځواکونو تر څنګ ښځینه پولیس په ملتیا ترسره کیږي. یاد دې وي چې د روانې تسبیح پر مهال خورا ډېرې وسلې او تجهیزات د اسلامي امارت د ځواکونو لاسته ورغلی دي چې وروسته به یې په اړه راپور وړاندې شي. او تر اوسه پورې الحمدلله ډیر موثر تمام شوی دی. لاسته راوړنې مو هم په وړ انداز کې دي او د لاسته راوړنو په اړه خو به تفصیلي راپور بیا وروسته د تلاشیو د عملیاتو په آخر کې اعلان شي. خو اجمالي شکل زه دا ویای سم چې لاسته راوړنې په هغه اندازه کې دي چې مخکې تصور هم نه کېده او نه و سوی. او د لاسته راوړنو په برخه کې دا ویای سم چې هغه که اصلحې دي او که مهمات دي که وسایط دي هغه په ډېر لوړ مقدار باندې هغه لاسته راغلي دي او اوس هم د دې عملیاتو تلاشیو جریان روان دی. نورې ورځې به دوام کوي او په دې کې به تر دې لا هم زیات لاسته راوړنې ولرو. نو په دې کې داسې ویای سم چې ډېر کانټینرونه د په ډیرو برخو کې په څو حوزو کې او په مختلفو ساحو کې داسې ځایونه په لاس راغلي دي چې هغه کانټینرونو کې وسایط او اصلحې او مهمات په ولړه کچه باندې هغه په ولړه سطحه باندې هغه په لاس راغلي دي او د هغو دپاره کاملا تیاری سوی دی او د هغو دپاره د تسلیمۍ دپاره خاص مذهب کمیسون دی او چې په ولړه سطحه ټاکل سوی دی او په غټ تشکیل لري او هغه چې دی هغه شان ورسپارل کیږي او هغو ته کاملا هغه خپل هر څه چې دی د خپل طرزالعمل د مخې څخه ورسپارل سوی دی او ورسپارل کیږي. د افغانستان د جنوب شمالي اسلامي ګوند مشر مارشال عبدالرشید دوستم وای که نړیوال د مقامات جبهې ملاتړ وکړي په 15 ورځو کې به د افغانستان شمال د اسلامي امارت تصفیه کړي. عبدالرشید دوستم چې د جمعیت اسلامي ګوند مشر بوهان الدین ربانی د 11 تن په مناسبت یوه انلاین غونډه کې خبرې کولې د افغانستان د وروستي وضعیت او د اسلامي امارت د چلند په اړه غوسه څرګنده کړه. نوموړي ویلي که نړۍ د اسلامي امارت ضد د مقامات د ملي جبهې ملاتړ وکړي دوی به په 15 ورځو کې د افغانستان ټول شمالي ولایتونه د اسلامي امارت له حضوره پاک کړي. ښاغلي دوستم چې د جمعیت اسلامي ګوند مشر بوهان الدین ربانی د 11 تن په مناسبت په یو جوړ شوي انلاین غونډه کې خبرې کولې او د دې غونډې ویډیو پر خواله رسنۍ خپره شوې ویلي اسلامي امارت سره زور په کار دی او باید یې په وړاندې مبارزه وکړي. دنیا با اطمینان گپ میزنیم از همین جبهه مقاومت شورای عالی مقاومت حمایه بکنه. اگر تای ده 15 روز صدا از کوتل سبزک نبرآمد شما نام ما را یک آدم دیوانه بانه نه مارشال. د افغانستان یو شمیر ترکی کمپنیو سره د دوه اړخیزو پانګونې او سوداګرۍ ودې په موخه د دواړو لورو لخوا د ګډ کاري ټیم پر جوړېدو هوکړه وکړه او په دې تړاو به د ترکیې یو پلاوی کابل ته راسي. د بهرنیو چارو وزارت ویاند عبدالقهار بلخي په خپل ټویټر پاڼې لیکلي چې نن د بهرنیو چارو وزارت اقتصادي اړیکو ریاست په ترکیه کې د افغانستان سفارت پر همکاري او اقتصادي آنلاین ناسته ترسره کړه. هغه زیاته کړې ده چې په یاده ناسته کې د افغانستان پر کارونو ترانسپورټ کرنیز سوداګریزو فرصتونو او صادراتو وارداتو د انتکار په لارو چارو خبرې سوې. بلخي لیکلي چې د دې اړخیزو پانګونې او سوداګرۍ ودې په موخه د دواړو لورو لخوا د ګډ کاري ټیم پر جوړېدو توافق وسو او په لوړه کچه به له ترکیې نه باصلاحیته پلاوي کابل ته راځي. څول افغان سوداګرو او اړوند سکتوري وزارتونو استاسو سره نږدې توافق ترسره سي. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی توماس ویست ویلي
چې افغان فنډ په نوم نوې جوړه سوی صندوق د افغانستان بانک لیږل سوې شتمني به په بشري مرستو ونه لګول سي. ویس له بی بی سی سره مرکه کې ویلي دا ذهنیت سم نه دی چې د افغانستان بانک آزادي سوې شتمني به د بشري مرستو د رسولو په لاره کې ولګول سي. هغه ویلي چې د سویس یو بانک ته د آزادو سوې شتمنیو د لیږد په موخه دا ده چې افغانستان کې اقتصادي فعالیتونه پیل او اقتصادي ثبات ټینګ سي. د ویس په خبره چې د آزادو سویو شتمنیو د ساتلو لپاره د دوی لومړی انتخاب د افغانستان بانک دی، خو په وینا یې چې د امریکا متحده ایالاتونو د افغانستان بانک له خپلواکۍ او دې ډاډ نه دی چې آزادونکو پیسې به ترهګرو او مجرمینو لاسته نه رسېږي. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی دغه راز ټینګار کړی چې د افغانستان بانک د ظرفیت په لوړولو کې خپلو هڅو او همکاریو ته ادامه ورکوي او هیله لري چې دغه اداره یوه ورځ د دې جوګه سي چې آزاد سوي شتمنۍ په ډاډ سره ور وسپارل سي. د ټینګار کړی چې د افغانستان فنډ په نوم صندوق ته د افغانستان د ارزې شتمنیو د لیږد دویم غوراوی دی او که چیرې افغانستان بانک ټاکلې شرایط پوره نه کړي نو دوی به له دې لارې له افغانانو سره خپلو مرستو ادامه ورکړي. د قرغیزستان او ولسمشر سایدر جباروف وایي چمتو دی د تاجکستان سره د سرحدي لانجې د حل په مقصد خبرې وکړي. د دوغو دوو هیوادونو په لانجمن سرحد کې د وروستیو څو ورځو په نښتو کې لږ تر لږه سل کسان وژل سوي دي. ښاغلی جباروف پرون د ملګرو ملتونو د عمومي اسامبلې غونډې ته د وینا پر مهال ول هیواد یې باور لري چې د سرحدونو او نورې دوو اړخیزو لانجې باید په خبرو د میز پر سر حل سي او زیاته یې کړه چې د دې هیواد دې کار ته چمتو دی. هغه د سرحدي نښتو په اړه پر تاجکستان واچوله. خو د تاجکستان د بهرنیو چارو وزارت د قرغیزستان لوري په دواړو هیوادونو کې د عامه ذهنونو د منحرفولو په هدف د حقایقو پلټولو تورن کړی دی. د تاجکستان او قرغیزستان د 90 کیلومتر سرحدي نیمایي برخه لا هم نه ده په نښه سوې چې په پایله کې د دې دوو هیوادونو ترمنځ په وار وار نښتې سوې. او وروستی خبر مو دا چې د ولسمشر جو بایډن یو تجربه کار ډیپلوماټ چې په روسیه کې د څو کلونو کار سابقه لري په مسکو کې د امریکا د سفیر په توګه نومولې ده. سپینه ماڼۍ تېره ورځ اعلان وکړ چې په ارمنستان کې د امریکا اوسنی سفیر لین ټریسي د دې دندې لپاره نومول شوې ده. امریکایي رسنیو مخکې راپور ورکړی و چې میرمن ټریسي په مسکو کې ټاکل کیږي، خو ځکه اعلان نه و سوی چې دا پریکړه د ډیپلوماټیک پروتوکول او په اساس د مسکو تایید اړتیا لري. دا تایید یوه عادي پروسه ده، خو په دې ځانګړي مورد کې تر اوسه معلومه نه ده ځکه د امریکا او روسیې اړیکې په دې وروستیو کې سړې سوي دي. درنو لیدونکو دا وه د دې سات خبرونه. پاتې ورځ به نیکمرغه.